په افغانستان کې تر ټولو ستر او په نړیوال معیار برابره د شو وینده او آرایشي موادو د تولید کمپنی د زلمی صحت بریالي صنعتي کمپنی ټول تولیدات د نړیوال معیار ایزو نظر یو 2015 په چوکاټ کې د لابراتواري ارزونو وروسته د مشخصي لوګو په درلودلو سره بازار ته وړاندې کیږي. زلمی صحت بریالی صنعتي کمپنی د ورېښتانو مختلف ډول شمپو، د ورېښتانو روغن، د لاس مینځلو مایع، د لوښو او کالیو مینځلو مایع، ششفاق، د بدن مینځلو صابون او کالیو مینځلو صابون د باور وړ تولیدي ادرس. موږ د پرځان بسیا او قوي افغانستان لپاره پاخه او چټک ګامونه اخلو. زلمی صحت بریالی صنعتي کمپنی د صحت، سلامتیا او ښکلا بنسټ